سلامونه او درنښت ګران لیدونکو په دې ویډیو کې درته د ESP32 چې کوم موږ سره مایکرو کنټرولر دی یا بورډ دی دغه په هکله معلومات درکو او په وکوي کې تاسو په هغې باندې مختلفې پروژې کولی شئ که چیرې تاسو تېر ویډیو نه یې کتلې په تېر ویډیو کې تاسو ته موږ ویل چې تاسو که چیرې راشئ او سرچ کې ولیکئ وکوي دغه ډېر خوندور ویب سایټ دی په دې کې هم ملګرو د اردینو بورډ هم شته او دې کې موږ سره ESP هم شته HTM هم شته او د رسبري پای خوندور 5 کوم شته که چیرې تاسو په ESP32 باندې کلیک وکړئ ډبل کلیک په دې وکړئ نو دې کې یو خوندور ESP چې کوم دی ملګرو دا ډېر خوندور بورډ دی ESP32 سپیشلی چې د دې خوندورتیا په دې کې دا چې دا د اټومیشن او وایرلس کیپبلیټی لري یعنې دې کې د وای فای بلټن موجول دی د بلوتوث دپاره نو IoT بیسډ چې غواړي دا لرې ځینې کنټرول کوي ډېر خوندور اپشن دی دا د دې لپاره او بل دا چې میموري ډېر زیاته ښه ده پروسیسینګ سپیډ ډېر زیات دی نو دې کې ملګرو ته یار بلټن پروژې هم شته تاسو کتلی شئ ګوره دا د تاسو دې پروژې باندې ډبل کلیک وکړئ تاسو ته دا پروژه راخلاصېږي دا چې دلته دې سره کوم پروژه کړې ده دا تاسو کتلی شئ دلته ګوره د دې خوا وګورئ د دې کوډ کتلی شئ نو څومره ډیر کوډ یې کړی تاسو کولی شئ چې د پروژه کې یو څه لاسوهنه وکړئ او ډېر څه ترې زده کړئ که تاسو غواړئ چې نوې پروژه شروع کړئ بیخي تاسو بیا کولی شئ دې ځای نه بیخي ESP32 باندې کلیک وکړئ او بیخي له سره دا د ESP32 بورډ په کوم کې چې بلټن د وای فای او د بلوتوث دپاره کیپبلیټي شته او د اټومیشن لپاره ښه دی او د لرې ځای نه د کنټرولینګ لپاره وایرلس کیپبلیټي لري او سپیډ ډېر زیات ښه دی تاسو کولی شئ دې ځای نه کنټرول کړئ نو تیار که چیرې تاسو یو پروژه کوئ نو په ESP32 باندې د اردینو بورډ عموما بګینر لپاره ښه دی چې بګینر لیول کار وکړي چې تاسو هاي کار کوئ به ESP32 یا هم د 5 پیکو ته راشئ همدارنګه تاسو که خپله پروژه وکړئ تاسو هم شریکولی شئ که تاسو په اردینو اونو باندې کلیک وکړئ دلته نو په دې کې دلته بلټن پروژې تیار ګوره دغه یو پروژه ده تیاره جوړه شوې ده 32 سرو ډانسینګ یو پروژه ده نو په دې تاسو کولی شئ ډبل کلیک وکړئ او تاسو د دې هغه بیهیویر چیک کړئ چې دا څه رقم پروژه ده دا چې شی کوي او څه نه کوي ورته تیار کوډ ورته شوی دومره کوډ شوی صحیح ده دلته تاسو کولی شئ چې په دې کلیک وکړئ ګوره هغه سرو موټرونو ته مختلف قسمه اټیک ورکوي دا وایي ډانسینګ کوي ډېر خطرناکه پروژه کړې ده نو تاسو کولی شئ ملګرو چې د اردینو په مختلفو بورډونو باندې اونو میګا یا هم نانو باندې کار وکړئ او د دې ترڅنګ تاسو کولی شئ چې په راسبري پای باندې کار وکړئ او د راسبري پای الریډي پروژې هم دلته وګورئ صحیح ده او که کوئ دغه وکوي چې کوم دی دا ډېر زیات خوندور اپشن یې لري د دې ترڅنګ نو دا بیا پرایسینګ هم دلته شته یعنې که پرو ورژن غواړئ ځکه بعضې وخت چې دی ملګرو دکې تاسو کار کوئ د دې باندې رش ډېر وي د ورځې د خوا نه اوس خو ماښام دی نو بیا کوډ تقریبا 30 ثانیو 40 ثانیو پورې هم اخلي بیا تاسو د ده پرو ورژن هم اخیستی شئ تاسو کتلی شئ چې 240 بېلابېل پوهنتونونه دا استعمالوي او په 80 هېوادونو کې صحیح ده دا ډېر خوندور څه دی تاسو لاندې وګورئ دې کې څونه ښایسته فیچرز دي دا تاسو حتما وکاروئ هغه ملګري چې IoT کې کار کوي یا سمارټ پروژې کول غواړئ نو که په ESP باندې زیاتره ملګري ته پوښتنه کوله چې آیا دې کې د ESP کیپبلیټي شته که نه یس د ESP چې کوم ESP32 بورډ دی یا مایکرو کنټرولر دی هغه دلته شته او د هغه ټول کیپبلیټي دلته شته تاسو پروژې هم کولی شئ دلته چې کوم پروژې جوړې شوي دي هغې نه هم ګټه اخیستی شئ خپلې پروژې هم د نورو سره شریکولی شئ نو وکوي سرچ کوئ کار پکې وکړئ او دعاګانې وکړئ خدای په امان